बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलगरु सदाम हुसैन द इस्लामी नड़ी पर तारीख की यो बहादुर और गैरतमंद लीडर तेर शवे दे चिद नुम बई यहूद विरेदल कदरमनु दा हमा हुक्मरानो चिद यो कॉन्फ्रेंस पर महाल यो फलस्तीनी हजद जड़ा और फरियाद पर हालत की सदाम हुसैन तम हामखश्वा और ते वेल इसराइली फौजियानो जमा लुर अगवाकड़ा और ब्याई हुआ जला और ती हिस परवान कवे तदल तद ऐश और आराम जुन कवे او هل تزمونگ ما شمان زوانان او سپینگیری زمونگ دستر گولان دی دا اسرائیل فوز لخوا پا ظلمانت توگا شهیدانی گی زمونگ وادو وادو ما شمان پا سرکونو را کخوی او وجنی ایا تا دا هاگو ما شمانو سیاسرو او سپینگیرو چغیناو ری چه هر ورز دا اسرائیلی فوزیانو لخوا بری ظلم کی گی ایا لطا صحاب دا دوی ما شمانو سیاسرو او سپینگیرو دا چغو حساب ناغستل کی گی دا هاگی خزی دا خبری چی صدام حسین واوری دی نو پا جڑا شو او وی ویل اوس با دا اسرائیل یو کس هم دا سحر المر و نگوری طول با تباکرم هم داو چی صدام حسین لکانفرنس سحا پاسی دو او سمدستی دا فوزی مشرتابه غنده تشکل کرا چی پکی پر اسرائیل دا برید کولو امر و کرد ان الدماء الطاهرة التي سالت في جامع المستنصرية لن تذهب السودان او د اسرائیل پر پایتخت سلویخ مزایل اور خوش کړل دی سلویخ مزایل د اسرائیل پایتخت تل ابیب لخاور سره خاور کړو او لوی لوی تعمیرونه یې تبا کړل او بزرګونه یهودی جهنم ته وصل کړل ملګرو صدام حسین په 1910 میلادي کال د عراق د تکریت په خارګوټی کې زیږیدل او پلاری عبدالمجید نومیده چې د دې تر زیږیدنې 15 میاشتې مخکې مړ شوی او صدام لس کلنو چې له تکریت څخه بغداد ته ولاړ او هلته لخپل تر کر رمیش شو د خپل لومړنۍ او منځنۍ زده کړې هملته وکړې او تر څنګ د ده په وینا د خپل تره څخه هم ډېر څه زده کړل صدام د خپل تره په سپارښتنه چې شل کلنو د بحث د ګوند غړیتوب ترلاسه کړ هلته له ګڼو سیاسي مسایلو سره اشنا شو او د هغه ګوند په سیاسي مبارزاتو کې فعال او برحوال شو په 1959 میلادي کال جنرال عبدالکریم قاسم چې هغه مهال لومړی وزیر و ووژل شو د هغه د وژنې تور رسمن په صدام حسین ولګید په دې سره صدام مصر ته مخه کړه او هلته یې د حقوقو پونځې پیل کړ د عراق حکومت صدام ته د هغه په غیب کې د مرګ سزا واوروله خو ډیر ژر په عراق کې د باس د ګوند غړو په 1963 میلادي کال کودتا وکړه او قدرت یې په لاس کې واخیست خو د یو لړ خپلمنځني اختلافاتو له وجې حکومت تر اتو میاشتو زیات دوام ونه کړ په همدې وخت کې صدام د مصر څخه راستون شو او د خپل ګوند اختلافاتو او ګډوډیو د لرې کولو هڅې پیل کړې خو صدام د عبدالرحمن عارف حکومت ته چې د باس له ګوند څخه یې واک نیولی و لاسته ورغی او بندي کړ صدام له درې کاله بند څخه وروسته له زندانه په تیښته بریالی شو او په دې سره د باس د ګوند په مهمو کسانو کې وشمیرل شو بیا په 1968 میلادي کال د باس ګوند د یوې بلې کودتا په کولو سره چې جنرال احمد حسین البکری مشري کوله په مکمله توګه د چارو واګې په لاس کې واخیستې او صدام پکې د عراق ځواکونو د عمومي قومندان په توګه راڅرګند شو صدام حسین ته هغه مهال مخه خلاصه شوه چې ولسمشر احمد حسین البکر نور زوړ شوی و او د کارونو د ترسره کولو توان یې نه درلود هماغه و چې صدام حسین په رسمي ډول ځان د عراق ولسمشر په توګه اعلان کړ او په عراق کې یو شمیر لانجې لکه شیعه او سنی ترمنځ روان اختلافات او د کورد او نورو اقلیتونو ترمنځ ستونزې هوارې کړې او عراق یې د یو قوي مرکز حکومت څښتن کړ صدام د اسرائیل پر خلاف د فلسطین د وسلوال مقاومت ملاتړ وکړ خو له ایران سره یې مخالفت پیدا شو دا هغه مهال و چې په ایران کې اسلامي انقلاب د خمینی په مشرۍ ترسره شو او له ټولو هیوادونو سره یې په بهرني سیاست کې بدلون راغی او عراق سره یې هم تربګني راواخیسته په دې سره د خمینی او صدام حسین ترمنځ اړیکې ډېرې ترنګې شوې او سرحدي ستونزې پیدا شوې په پایله کې عراق په 1980 میلادي کال د ایران په خوزستان ایالت برید وکړ او دواړو هیوادونو ترمنځ سختې جګړې پیل شوې چې ان اته کالی دوام وکړ او د دواړو لرو په زرګونو خلک پکې ووژل شول همداراز د عراق یوه بله ستونزه له کویټ سره راپورته شوه عراق غوښتل د تیلو قیمتونه پورته کړي خو کویټ د امریکا په مشوره چې ډیر تیل هم امریکا ته ورکول د صدام خبره ونه منله او همداسې کویټي چارواکو د عراق پولي تسیرمه د تیلو څاګانو د کیندلو چارې پیل کړې
صدام د کویت دغه عمل په غوسه کړ او په 1990 میلادي کال یې ورباندې برید وکړ، خو امریکایي خپلو ګټو ته پکې زیان ولید او د عراق پر وړاندې د جنگ اقدام وکړ او بلاخره یې په هوایي او ځمکنیو قواو سره عراقي پوځیان دې ته اړ کړل چې کویت پرېږدي. د کویت له جنگ وروسته د امریکا او عراق اړیکې همداسې کړکیچنې پاتې شوې او امریکا د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا له لارې پر عراق سخت اقتصادي بندیزونه ولګول او د دې بندیزونو سربیره امریکا او انګلستان په 1998 میلادي کال د عراق د سلا جوړونې په مرکزونو پرته له کوم نړیوال جواز څخه بریدونه وکړل او زیات شمیر عراقیان شهیدان کړل. په 2001 میلادي کال کې امریکا د افغانستان تر برید وروسته عراق مهم هدف وګڼه. د امریکا ولسمشر بوش په خپلو خبرو کې ایران، عراق او شمالي کوریا د شیطانی مثلث په نامه یاد کړ. بوش پر صدام تور ولګو چې کیمیاوي وسلې جوړې کړې دي او باید د دوه واکمنۍ له منځه یوړل شي. بلاخره یې پر عراق برید پیل کړ او د صدام حسین حکومت یې راوپرځاو او پر ځای یې لاس پوڅی شیعه حکومت واکمن کړ. صدام حسین په عراق کې ورک شو، چا به ویل سوریا ته تللی دی، چا به ویل اردن ته تللی او چا به ویل چې د هیټلر په شانې ځان وژنه کړې ده، خو داسې نه وه. صدام په عراق کې و او په وینا یې تر مرګه د امریکایانو پر ضد مقاومت ته ولاړو. په پایله کې صدام په 2003 میلادي کال د امریکایانو لخوا د هغه په پلرني ښار تکریت کې په داسې حال کې ونیول شو چې د یو کور لاندې یې 100 متره ځای سوری کړی و او هلته یوازې اوسېده. صدام حسین د نیول کېدو پر مهال اوږده ږیره لرله او روغتیایي وضعیت یې هم ښه نه و. هغه زندان ته یوړل شو خو په زندان کې بې پروا او آرامه معلومېده. هغه امریکایي سرتیری چې د ده ساتنه یې کوله بیا وروسته رسنیو ته په خبرو کې ویل صدام به 5 وخته لمونځ او د قرآن کریم تلاوت کوو. صدام خپل کالی په خپله مینځل او خپل د اوسېدو ځای به یې هم په خپله پاک ساته. هغه په هر وخت کې خندل او ویل به یې دا حالت د الله جل جلاله یو امتحان دی چې پر ده او ملګرو یې راوستی دی او دا وخت هم تیریدونکی دی. هغه وخت چې صدام حسین په لومړي ځل محکمې ته راوستل شو وی ویل دا نه محکمه ده او نه هم زه مجرم یم، دا محکمه د بوش په فرمایش جوړه شوې ده او دی به هیڅ کله هم دغه محکمې پریکړه ونه مني. په دې محکمې سره بوش غواړي د امریکا په ټاکنو کې ځان بیا بریالی کړي او د دې پیښو مجرم زه نه بلکې په خپله بوش دی. هغه وخت چې قاضي صدام حسین ته د مرګ سزا واوروله، صدام حسین چې قرآن کریم یې په لاس کې و په محکمه کې راپورته شو او د الله اکبر په ویلو سره یې دا پریکړه وغندله. صدام حسین د 2006 میلادي کال د دسمبر په 13مه نیټه د لوی اختر لومړۍ ورځ وه. صدام د همدې ورځې د سحر په 3:30 بجو په دار وزړول شو. دا چې ولې د لوی اختر په لومړۍ ورځ صدام اعدام کړی شو یوه ډېره لویه او مهمه پوښتنه ده. په هر حال د صدام تر مرګ 3 ورځې وروسته د الجزیره تلویزیون داسې ویډیوګانې خپرې کړې چې صدام دا وخت ډېر آرام ښکارېدو او هیڅ راز مقاومت یې ونه کړ او هغه مهال چې جلادی په غاړه کې د غرغرې پړې ورواچوه هغه ته یې په ځیر وکتل او مسکایی ورته وکړه. همدا راز یې هغه توره کڅوړه هم پرې نه ښوده چې جلادی پر مخ ورغوسته. صدام حسین لا کلمې طیبه پای ته نه ورسولې چې جلاد پړې راکش کړ. د صدام حسین جسد په تکریت خار کې د هغه په پلرنۍ هدیره کې د خپلو دواړو زامنو عدي حسین او قصي حسین ترڅنګ د سیمې د خلکو لخوا خاورو ته وسپارل شو.